عیسیٰ علیہ السلام تا معجزہ اللہ ورکڑی وا یہ دا مور بڑن پیدا شونا پاغ بے دم واچو اللہ ببینا کا دبرگی مرض علاج باغ کو او دا مڑی علاج اب ام کو بے اذن اللہ جم دے کے دبا نو دغه معجزات چې مریض جوړې دل دا خود پیغمبر علیہ السلام امتیانو پلاس اللہ جوړ کړی دي صحابه کرامو دمونه اچولی او مقصات مریضان جوړ شوی دي نو د عیسی علیہ السلام د معجزې بدل دلته کې د صحابه په شکل کې د امتیانو شکل او پاتې شو مړ جم دې کېدل نو دا معجزه هم پیغمبر علیہ السلام ته الله ورکړی وا ام محجن یو بوڑے زنانوا ایمان روڑیو ظلمی زوی مرشو پیغمبر علیہ السلام تا پا جڑا رالا زوی میں مردی دعاو کچ دے جمدی شی او کدے نجمدی کی نزو سر مڑکے گا پیغمبر علیہ السلام تب تسلی دیر ورکلدا و بوڑے نصبر دلا وی اللہ تسوالو کچ زمازوی جمدی شی پیغمبر علیہ السلام و تیزوی دیراتو خواہ کم دنو بوڑے مخ کے پیغمبر علیہ السلام ورپسے کورتا لارل مڑے پروت سادر پی ویڑ دی پیغمبر علیہ السلام دعاو کرا او مڑی دا مخنا سادر پخپل لرک ورا پاسے دی جم دے شو دا ام محجن زوی دا پیغمبر علیہ السلام پا معجزہ جم دے شو آئندہ جن خدا سونورک پیغمبر علیہ السلام وفات شو دے جم دے دوکالا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نو دور حکومت اچلے دو وفات شو دے جندے یولس کال عمر رضی اللہ تعالیٰ نو حکومت کا وفات شو دے جندے دا عثمان رضی اللہ تعالیٰ نو پا دور کے پا جہاد کے شہید شو نو دقا معجزے ہم پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک ورک لے او عقل فکر اللہ سون ورک لے امام غزالی رحمت اللہ علیہ لکی کہ عقل یو لاکھ حصی شی نو 90,000 حصے دا عقل یواز زمان پیغمبر علیہ السلام تا اللہ ورک لے نو لاکھ کے لزر پاتے شلے نو 9,000 حصے دا عقل باقی ماندہ پیغمبرانو تا ورک لے شلے زر پاتے شوے پدے زروں کے 900 حصے دا عقل صحابہ کرامو تا ورک لے شلے سل پاتے شلے نو 90 پدے سلو کے علماء دین و بزرگان دین تا ورکلے شوے لس پاتے شوے پدے لسو کے 9 حصے دا عقل عام مومنانو تا اللہ ورکلے او یویسا دا عقل دا طول دنیا کافر تا پشریک پاتے شلا نو پا لاکھ حصوں کے 90,000 حصے دا عقل پیغمبر علیہ السلام تا اللہ ورکلے دا بدن طاقت اللہ سون ورکڑیو نو دا سالور زرا پالوانانو طاقت یواز زمان پیغمبر علیہ السلام تا اللہ ورکڑیو عربو کیو پالوانو او اغا پالوان چارا پرزول نشو او کچاب اوخ علال کرو دا سرمن با پزمکا ویڑا پرتو دبا پی قدم کے خود نو دبا زما دا خپید لاند دا سرمن دسو ازاد کی نو لسو کسانو باقا سرمن راخ کا ابا زر زر شو خود دا قدم لاند سرمن بچا اونخ وزول شلا لکا چه میخ بے پی تکوالیو دا سی بے پی ولارو نو دغا پالوان راغی و پیغمبر علیہ السلام تیوی مالا پا کبڑی راشا نو کزد را او پر ظلم زپتا ایمان روڑو لموکا ما اور او پر ظلم نو تل پیغمبرین دس بردار شموائی چے پیغمبرین نو پیغمبر علیہ السلام وی رازا را میدان تشا نو گان صحابہ کرام را مخکشوی دا اللہ محبوب دا خو دیر بیدے بیدا منگ بیو تب پا کبڑی ورزی پیغمبر علیہ السلام وی چیلنج خوی مالا را کڑی رتاسو لخونی در کڑی بیا بیا صحابہ کرام را مخککین پیغمبر علیہ السلام تیالکو ایمان با پتا سو روڑی که پما بے پتا ویچے پما ایمان روڑیو چیلنجی را کرو مسرا پرے دے را بشی مالا صحابہ کرام اخوا دیخوا کرلو سڑی تیوی را میدان تشان پالوان میدان ترا قوت
او لک سات پس پیغمبر علیہ السلام سڑے پزمکر اخلاص کر چه پری خود پاسه د جامعو سندر زما خپخوی دلی وتی او زلی بیا راشا نو بیا ورغی دا اخلاص کنه چه پاسه دلی شام نه ده لگی دلی تی او زلی بیا راشا لکه چه دم درزونو تزڑکی دلی نو چه پدریم زلی را اخلاص کده سی پی دا پاسه اللہ مبارکی شو وی خپخو دی نه ده خوی دلی وی نا وی شا دی لگی دلی وی خزا پاسا سڑے پاسه دو ایمانی روڑا مولانا فضل ربی معدن صاحب د 400 اغب اشعارو کی داویل وی یو مشرک پالوان وی نبی سلطان تا زان بنی سنن زما طاقت او توان تا کمی پڑکڑلے دا خپل دین با پریدیت کدے پڑکڑم کدم غاڑ با ایمان تا حضرت اویل بسم اللہ رازت تیاریم زوالاریم دا اسلام خدمت ہر شان تا اصحاب ورطویل چه غلامان شتا سرکار صدا پارا اوزی بیا میدان تا حضرت نمن لشلو ورطرغاڑا او پدر زل پالوان را پڑکزان تا نو پالوانو وی خدایی زور در سر دے زور میں نشی رسے دے زور دا سبحان تا نو پالوان زر کلمہ اوی معدنا او سری ٹھٹ کدا کونے نو پالوان تا ہر یو صفت چے پیغمبر علیہ السلام تا اللہ ورکڑو ناغا عقیدہ ختم نبوت عقیدہ ختم نبوت دشمنان اسلام دشمنان ختم نبوت نعرہ تکبیر دا پیغمبر علیہ السلام ہر یو صفت اللہ کامل و مکمل پیدا کرو چه کله ولا نبوت او پیغمبری ورکول نو دا نبوت ولا کامل او مکمل ورکړی دی د دې نه پس د بل نبی او د بل رسول دراتلو ضرورت نشتا مخکینی پیغمبران داسیو چې د یو علاقې د پاره به پیغمبر راغی نو بل علاقې له بل پیغمبر یو زمانه له یو پیغمبر راغی بل زمانه له بل پیغمبر او زمن پیغمبر علیہ السلام تر قیامت د تمام انسانانو د پیریانو د پاره اوم یو پیغمبر دی او دینه پس د بل پیغمبر ضرورت نشتا نورو پیغمبرانو با مخ کے پیشنگویو کر چمانا رستو با فلانے رازی فلانے اور طولو ویلی چا آخر زمانہ کے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتشریف روڑی او دا طولو پیغمبرانو نا اللہ وعدہ ہم اغشتوا کستاسو پا زمانہ کی تاسو موجود وے او نبی اخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم تشریف روڑی لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنْصُرُنَّهُ خام خواب پہ تاسو ایمان روڑے امداد با سرکوے نو طولو پیغمبرانو اللہ سر وعدہ کرے چیزا منگ مخیراشی منگ با پہ ایمانم روڑو امداد بم ور سرکو خدا پیغمبر علیہ السلام نہ رستو بل پیغمبر نرازی نو پیغمبر علیہ السلام ندی فرمائی نرچمانا برستو بل راشی پل پیغمبر علیہ السلام فرمائی چا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی ما نرستو بل نبی نرازی او پیغمبر علیہ السلام صحابہ کرام تدوہ گت مبارک داسی ہوزے انہی ولے وے انا والساعت کہاتین ز او قیامت دقسیو جوخت یعنی زماو دا قیامت پا منس کے بل پیغمبر نشتا سنگا چی دا دے دو گتو منس کے بل گت نشتا نو دا سے دا پیغمبر علیہ السلام نا پس قیامت پورے بل پیغمبر نشتا نو کدا دے دو گتو پا منس کے چتا بل گت روتا نو اپریشن بولکے که گوتا پیدا شلو که غوٹا پیدا شو که پولے پیدا شو ہر شی چی دا دے دو گوتا منز کی پیدا کی گیا اگر خلق پا اپریشن لرکی دا مسلمانانو دا آغا وقت نو سپوریم دا طریقہ دا که دا قیامت نمخ کے چتا بل دا پیدا شو نو دی مسلمانانو سنبال کردے دے اپریشنی والا کردے دے او که آئندہ چتا نور دا سر را پورتکینا بم سر خوری ختمی گی با دا انگریزان او قادیانان دا یو شے دے او پا یو سلام مشورہ باندے دا کار شروع کرے دے یو انگریز یو قادیانے ججو قادیانیو علامہ شبیر احمد عثمانی رحمت اللہ علیہ
او علامہ شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ دے دوارو سر ملاقات وشو نو دغا قادیانی جج افغانی صاحب توئی چی مولانا نبوت سشی دے اغوات نبوت یو اعلی منصب دے او اللہ اغا چال ورکی چا اللہ تا دیر محبوب وی نو دا شروع کرا دا نبوت پا بارہ کے تفصیلی خبر کولا او دے جج خبر منز کے کٹ کرلا ویچ دومر اعلی شیدے او تے دومر صفتنا کے نو دا خسیز عام کول پکار دی ہر محلہ کے ہر کلی کی یو نبی پکار دے نو تاسو ملیانو پہ پابندی لگولے چے ختم نبوت اولیم پہ پابندی لگولے دا افغانی صحفی چی دا سڑے خوش ہو دا دے دیو دا قرآن و دا حدیث پا دلائل و پانے کا پوئے انہا سے پہ وقت ضائع کی گی وزا دی چی سنگ خبر کئی دا غصہ سر ازم کوم و دا غزامانہ کے دا سلو نوٹ غٹ نوٹ ہو لکوز چی دا 5,000 غٹ نوٹ دے افغانی سے اب دا سلو نوٹ رویستے ہوئے صحبہ دا شے سنگ دے غوطی دا خشے دے نو دیوتی چی خشی دے و دا سے عام شی نو خواهی کنا چار چاہتا ہو رسی گی کہ زی او مہر جوڑ کم و پس پین کاغذ لگوم و دا سلو نوٹونا ارچا لور کم دا ارچا جیبونا ڈک شی طول خلق بخوش آلی خشی دے عام بشی نا مولانا دا کارو نکی دا والی دونا خشی او تپ پابندی لگے نا والی ناغوطا دا تا چی کم نوٹ جوڑ کے نو دا با جعلی نوٹ وی جعلی نوٹ تا سوزولو دے او چی سو کے جوڑی اگا دا سزا قابل دے ویدا ولی ویدا نوٹ دا جوڑولو اتارٹی گورنمنٹ سر دا زکا دا جعلی دا سوزولو دے افغانی صاحب وطوی سنگا چی دا نوٹ دا جوڑولو اتارٹی گورنمنٹ سر دا دقا سے دا نبوت اتارٹی اللہ سر دا او سنگا چی جعلی نوٹ تا سوزول دے دا سی جعلی پیغمبر دا سوزول دے او چی سو کے جوڑی دا قسی اغم مجرم دے فبوحت اللذی کفر او دوی دا ہم وی چی عیسیٰ علیہ السلام نشتر اغا وفات دے قادیانان او انگریزان دا سی وی یو انگریز راگو دا دیوبند بزرگانو تے چیلنج ورکوی ما سر دا عیسیٰ علیہ السلام پا بارہ کے خبری ہوکے زویم چی عیسیٰ علیہ السلام نشتا نو دا دیوبند بزرگانو علامہ شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ میدان ترویستوی دا سر خبری ہوکے دیر خلق را جمع ناخا انگریز چی نو دا دیر خلق مخ کے خبر اکڑلا دا مولیانو دا مسلمانان بیوی چی عیسیٰ علیہ السلام اسمان کی دی جم دے دے اور قیامت نمخ کے برازی بی دی ما سر خبر ہوکی نو افغانی سے ورمخ کی شوی عزت خبر شروع کرتے وے چی نشتا ولی وے چی نشتا زمان قرآن حدیث قمنگ توی چی اسمان کے لی جم دے دے و قیامت نمخ کے برازی ناخا انگریز و توی چی ما 15 کالا اسمانونو کے تیر کرل او پا ہر اسمان کے گٹ پا گٹ اگر دے دم پا یو زیکم عیسیٰ علیہ السلام نو نزویم چی اگر نشتا تاسو دروغ وائے اس بدت سوے وہی 15 کال میں اسمانونو کی تیر کرل او ہر طرف میں قتل دے نا افغانی سے وہ تیزخو پرند اسمان نرا کشوے ما اول تا کلو میدان کے ناس تو ما تیچ دایم خکارا ناس تے ما و تاسو یوڑون درو لے گا دل تا تورا توشو واپس تاڑ کتا بینا سڑے خوب امرا لے گلے دا دا زر پسترگو نابینا خلق دی دا قادیانان و دا انگریزان دی کہ عقلم نشترے اپا لاک کے یو حصہ چٹولی دنیا کافر و ترسلے اگیکم دوی تسو حصہ ندر رسیدلے کنی دا خبر دا شریعت بالکل واضح دی زمان پیغمبر علیہ السلام خاتم النبیین دے دی نپس کبل چاوے چیز پیغمبر ما او خدای مکہ یو مسلمان و تی تر پیغمبر ہے سو دلیل لرے تا بے خوند مسلمان دے بم کافر شی زکا چی دا پیغمبر علیہ السلام دا ختم نبوت عقیدہ دا سے روخانہ لکہ اس وقت چی دا انور صفا روخانہ دے نو دا انور دلیل نگواری چی انور شتاو کنا پخپل اخکاری نو دا ختم نبوت عقیدہ بالکل واضح دا او دا دا طول مسلمانان متفقا
عقیده دا او دا دے خلاف چه سو کوئی ناغسو چه کافر دے اللہ دے دا طول مسلمانانو دا عقیده حفاظتو کی او دا کافرانو تا دے اللہ ہدایت نصیب کی کہ ہدایت نصیب کی نی اللہ دے نیست و نابود کی سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله